مارغور خو دغه مارغور دی ښه جوړی مزې دې وکړې ښه ماشاءالله ښایسته غږ لري ښایسته حسن لري او څو ته وایي ښایسته ښایسته فالوور دا غټ غټ فالوور لري موږ واقع بدرنګه په دغه زموږ بدرنګو چا تپوس ونه کوو ستاسو سره کم مینهناک خلک راسره دي بس خوشحالي نه مسکان جي دغه دي دا تاسې زما زړه ساتلو دپاره دا خبرې کوي خو ثابته ورځ تاسو ته ګورو دې غټ پټو ستارام زه ستاسو زه یو هلې ښه خبره ځان ته راغلی غلی پکې ناست یم غوږونه مې نیولي چارج ته پروت یم اورې ستا د خوږې خوږې خبرې اورو بس بیا هغه شان خبرې خلکو سره کوم ستا نه چلي زده کړم د ښارو په شان پوه شوې بیا ټولې دنیا سره ګڼېږم تا خپله د غږېدو انداز جلا خوند کوي شعر و شاعري دې جلا خوند کوي دا یو حقیقت خبر ده دا نه چې ته مخامخ یې حقیقت کې ما ستا د غږېدو سټایل د انداز ډېر زیات خوښ دی نه دا ته زما زړه ساتلو لري ته په خپل باندې ښایسته غږ لري که نه موږ ستا لیونې ته زموږ لیونې خوند یې موږ وایو چې مسکان نګیا وې موږ ورته دا خبره اوړې دی راوړې دی بس خبرې اورو په چل نه پوهېدو که نه موږ به ستا د دې د سندرو سره اتڼ کاوه بل اوس که مې یوه چالو کړو خو بیا مې د دې ځای نه په کته دا ځای ځان ته نه شو ړقولی بیا قلاب شوم دا لاسونه مې ووهل اوس ستړی شوم اورې ما سره چې ته مرګ راشي او که نور نه پوهېږو که نه عقیدې نه شو دغسې چل راباندې شوی ایوانه چې د دفتر راتلې تل پوروړی وي راځي زه ځم که دې څه ویل هغه ورځ ما ډېر خندلي وه بس دغه یې که نه اوس به نو څه راته ډالۍ کې مارخور صاحب ستاسو خوښې خو زه دلته د دې بنګالیانو د اواز پکې درځي که نو زما خدای دلته کې زما سره خواته لاندې بنګالیان دي زاړه ایر کنډیشن د اوبو واله نه دي هغه په مشینانو باندې صفا کوي او بیا ظالمان پکې د رنګونه پورې کوي بیا په نوو باندې خرڅوي نو داسې هڼ کوي پاک پروردګار ته ووایه امین ته وایه زه د خیرې خدای دې پوهه کړي چې لږ وختي والا خوب ورځي خوبونه ولې نه ورځي بله طریقه ورته دا لنډ غونډه والله دا زما څونه خیال دی چې یاره د 30 کیلو نه پکې څوک سیوا بنګالی نشته 30 کیلو شپږ چې ټاکي یو بنګالی دی اورې خو داسې ارامیان دي چې لنډ غونډه کې دي اییر کنډیشنو کې دننه ناست دي اورې زما ستا ټول مینهوال دلته راغلي دا سوالونه او منتونه کوي چې دغه دی دا مونږ ته د خامخا سرټپې وکړي او دا خبره دغه کټونه د ځان سره د خودکشۍ راوړي دي چې سات یې خیجي په دغه کټ کې به پراته وي درته شته پکې ډېر عاشقان راسره د نن خو دې بیا په ځان خواري کړې ده خواري کړې ده بلکل نو ای دې دغه دی د مینهوال خو دې راسره ټول دلته کې دي چې دې ته دشمن صاحب مارخور صاحب مونږ تاسو ته متوجه یو ستاسو په انتظار یو چې تاسو سره دا ډالۍ خلک زمونږ سره بدرنګ اوازونه ډېر خوند کوي ته نه راځې موږ ته نه راځي نه زه درشمه خو اورې دغه خبره وایي ته نامکشه شوي نامکشه شوي ما اکثر مخکې ډایلاګونه ډېر زیات جوړول پوه شو هغه هم لاړ عمر سره دغه کېږي که نه صادق کېږي د غم په ساس کې ووایه او دغه د سلمان و چې زما په شعرو کې اسیم درد دی غم دی غم یې مه کوئ زما په اواز کې درد دی نو ماشاءالله څومره ښایسته غږ ته لري که نه نو هغه خو بیا به ستا شاعري به د خیره بیا انتخاب کړو انشاءالله چې پاکستان ته ولاړ سو انشاءالله اما ټول په دې پاڼو کې تسنې وسنې پرته ده پوه شوې لاول پکې د لایقزاده لایق شعر وایي چې په ما شوې ساسر دی ځکه ژوند مې در په در دی اوس ښکاره راځه جانان
نه په موږ ټول کلی خبر دی دا چې ګران یم په یارانو دا په ما د چا نظر دی حقیقت د مینې څه دی د ګمان هم بهر دی چې له تا صبرېدی نشم دا جادو دی که منتر دی ستا غرور به آخر مات کړم لیونتوب مې زورور دی دواړه ستا د سترګو زار شه که مې زړه دی که ځیګر دی چې د بل حقونه وخوري مسکان خلک وایي هغه سړی نر دی بیا په زړه مې راورېږي بیا هم هغه مازیګر دی چې هر داوی دی بیللی لایق داسې جوارګر دی چې په مینه کې د سر او مال تیرو نشته هغه لیونی عشقان نشته تش په خوله باندې هر څوک مین دی د اخلاص او بې غرضه مین نشته وی ټول عمر مې وجړل په تا پسې چا جړلي دومره دي په چا پسې ما چې د رقیب نامه ور یاده کړه او دی ویل بلا پسې بلا پسې او تا ته مې یو ځلې څه کتلي دي ګرځه نظرونه اوس په ما پسې او ما نه څه تپوس د خندا مه کوئ ما خو تل جړلي په جړا پسې شپه د هجر نوره هم اوږده شوله یمه سترګې په سبا پسې او دغه یو مسکان دی ورته وګورئ ګرځي په ټیک ټاک کې په اشنا پسې وی غرور د مینې سرکوزي نه مني په سرو لمبو کې یک هزار غواړي او د لیونتوب نشه مې کمه نه شوه لیونی شومه خو په لار نه شومه وی که هر څو رانه جدایي خو زما په تن کې سایي چې ځواني مې درنه زار کړه اوس خفه یې که په خولایي دی کې نور څه ویل ګران دی چې زمای نه زمای تا هر وخت د خدای غواړم ته مې سوال ته مې دعایې زه چې کله شم یوازې راځي خیال ته په خندایې مسکان ما د زړه خبره وکړه داسې ولې وارخطایې ته زما د پاکې مینې انتهای زه خو ستا شم ته د چا شوې راته ووایې د چا شوې وایي ځواني مې تېره ستا په تمه کړله بیا دې هم موړ په انتظار نه کړمه د لیونتوب نشه مې کمه نه شوه لیونی شومه خو په لار نه شومه یا سر ته دې ډالۍ وي ورک دې انتظار شي مړه ورکې کا زړه پکې بیمار شي مړه ورکې کا خوري چې په قدم قدم جټې په لار دومره چې خمار شي مړې ورکې کا او خوند کوي د مینې جانان یو پکې یار چې دې غدار شي مړې ورکې کا او زړه چې درنه یو نسی په یو نظر خال که په رخسار شي مړه ورکې کا سرکار 711 ته دې ډالۍ وي چې ستا که خوښه وي چې یو نظر یې وښیم دا زړګی زما د ننه په څه حال دی دا په سترګو کې زما چې خمار اینې دی لیدلی د یار حسن او جمال دی د قیامت وعدې دې لنډې راته کېده یار مې نن یې ښو دی بیا به زه نه خال دی مرګي یم مه راځه ایثار شه لا ځوان یم زړه مې نن ځان له تړلی د ژوند ټال دی ای مسکان وایي تا چې زلفې څڼ وهلې زه پوهېدمه دې دشمن د دې خور کړی د مرجان وی هغه چې یو بل ته به ودرېدلو مسکان هغه لمحې زما نه نه هېرېږي ته به غصه وې ما به وخاندله هغه غصې زما نه نه هېرېږي هغه د پر پټونې لوبې به وې هغه د سوڼ چغې مې نه هېرېږي جدایي راله مسافر شوم درنه او د خپل وطن در په در شوم درنه ای اوس خو خوراک زما نه نه تېرېږي مسکان مرګ به پرده شي او قصه به خلاصه شي پوهه شه مړې دا سلسله به خلاصه شي ته به بیا مخ او کله سر دې وهې په دواړو لاسو به ځیګر دې وهې ته به ما ګورې زه به مړ یم ته به ما غواړې زه به مړ پروت یم په تورو خاورو کې به کوڼ پروت یم که د حاله مې خبرېږي زه به مړ یم ښه پوهېږم چې پوهېږي زه به مړ یم مازدیګر چې د ګودر غاړې له راشې ساه نیولې به ودرېږي زه به مړ یم جفاګانې چې د خپلې را یادېږي ته به پټ پټ وی جړېږي زه به مړ یم کله کله چې زما فکر دی یو سي ته به ډېر وی خفه کېږي زه به مړ یم چې غرور دې د ځوانۍ په کمېدو شي لکه پاڼه به زیړېږي زه به مړ یم ستا دشمن یم نن زما پوښتنه وکړه بیا به لپې لپې کېږي زه به مړ یم مسکان دا درته چا وی چې ورکوټي وړوکي نه یې ښه پوهېږي ښه ټیک ټاک دې سم په غویمه کړی مړې ته چې په لایو کې خندېږي او حادثو یوازې پاتې کړمه خپلو پردو یوازې پاتې کړمه ما چې په چا باندې نازونه کول
خدایږه هغو یوازې پاتې کړم. یوه قصه نه ده چې هیرې کړم، ډېرو قصو یوازې پاتې کړم او د بام په سر د چا خندا جانانه زه په سلګو یوازې پاتې کړم. او ته چې ویناسته د همزولو په محفل کې ما دې سترګو ته کتلې ته خبر نه شوې. ستا نامه مې هغېستلې زما مینې تر سهره مې جړل ته خبر نه شوې. وی اوښکه یم لیمو ښه پېژندلی یم، مسکان ګل یم مازغو ښه پېژندلی یم. لوبې چې زما په هر ارمان کوي زه د چا وعدو ښه پېژندلی یم. ولې ما په کاڼو چې ما وویني ستا د چم وړو ښه پېژندلی یم. چلې د خندا رانه هېر کړی دی، خدایږه حادثو ښه پېژندلی یم. مینه کې جانانه په قدم قدم سوځمه لمبو ښه پېژندلی یم. مسکان اوس په خوب کې یم چې غاښونه ما ورته بیا هغه قصه کړې وه. زه په بدار په سر هم تا یادوم، ما د منصوره ناست نیوه کړې وه. وی کلي ته چې اوس رقیبان نه راځي داسې معلومیږي جانان نه راځي. ستا د بیروخۍ لمبو ستې کړمه نور پس خبره خفګان نه راځي او زار مې ترې ځواني په مینه مینه کړې. نور راله څه چل د تاوان نه راځي. بیا د حسرتونو ورځې سر شولې، بیا د دیدنونو باران نه راځي. مسکان وګوري چې ماته نه مخ واړوي څنګه به مې شک او ګمان نه راځي. نه لرم ځواني نه مال او زور لرم ځکه مې اوس خواله یاران نه راځي. ډېر که په سلګو شم په جړا به شم بیا هغه تیر شوی دوران نه راځي. او روپ دراني ته دې ډالۍ وي چې مالتې هم راوړه یو جام ساقي چې په غلط کم خپل پام ساقي. لاړ شه هغه مې لږ تر څنګ راوله تاله به درکړم انعام ساقي. اظهار د مینې به په جار کوم ستا مې کده کې سریام ساقي. سحر ماښام یې ښکلوم په مینه هغه بلې او هغه بام ساقي. مخ د دلبر کعبه مې کات ګڼمه زه چې ورځم تړه احرام ساقي. منکر تې نه یم روپه ورشه دراني له یو صدا پیغام ساقي. وایي څه سبب خو به لري چې تار په تار دی مسکان. لیونتوبه لږ ګریوان ته نظر وکړه چې د بلې بونه شمارې په محفل کې. د هغې نه وړاندې ځان ته نظر وکړه چې دا وکړې مو ځواني ده، چې دا وکړې مو ځواني ده ځکه ساه مو الواني ده. د بې سرو په وطن کې د سرونو ارزاني ده. هره ساه مې ستا د سترګو ارماني ده ارماني ده. څه د جبر د وختونو سمو برخه تاواني ده. په رخسار دې کوي لوبې څومره شوخه حیراني ده چې مغم سره شریک ته د پښتن مهرباني ده. تور ګلونه به زرغون کی د افغان ځمکه باراني ده او په هر لوري خوشبويي خوري خوري دي. بیا یې ویستې ستوماني ده پښتون نه مني جانانه عجیبه مسلماني ده. مسکان وی تا خو ویل چې ته قابل نه یې زما د مینې. خوب رانه وتښتې چې ستا دغه پیغور رایاد کم. وی جانانه په دعاو منزلونو کې مې غواړه که غواړې مې د خدای نه په سوالونو کې مې غواړه. په وخت کې د سپرلي به مې مونده کړه په ګلشن کې جانانه زه خوشبو یم په ګلونو کې مې غواړه. جهان را پسې مه ګوره که غواړې مې رښتیا لالیه د خپل زړه په پرهارونو کې مې غواړه. او آسان نه دي مونده زما د سرو شونډو سرونه دشمن یمه د خیال په دریابونو کې مې غواړه. مسکان وی کتل په سترګو د پردو مه کوه خبرې هر وخت د تلو مه کوه. نور مې ازار د خوږ زړګي ماخله او ما سره مینه کې پښتو مه کوه. راځه زما د زړه په کور دېره شه ښکلي عادت ته مېلمنو مه کوه. ستا د مړو سترګو لیوني یادونه اوس مې د خوب ته نه پرېږدي یادونه. ته چې په خپله نه راځې لالیه په کومو سترګو دې راځي یادونه. ما دې په زړه پورې نیولي اشنا څه اوسني څه پخواني یادونه. مسکان تحفه دې راکړه شوګیرې د مینې ما ته دې پرېښوده لازغي یادونه. قسمت کې نشته د دشمن په نصیب تش په لیمو کې ګرځوي یادونه. مسکان وی ګرځم او تر ورپسې زړه مې قرار نه دی کړی. بل موده وشوه چې ما یې دیدار نه دی کړی. زما په حال باندې ګوا دي توره شپه کې ستوري. ای سپوږمۍ به څنګه وي چې تا انتظار نه دی کړی.
دنیا می پیژنې چې یم د سره تیر مین خو لا تر اوسه مې په شونډو اظهار نه دی کړی څومره هوښیار څومره خواږه دي ستا له دوبۍ ماشومان په ما دشمن لا د کاڼي ګزار نه دی کړی او دشمن که هر څومره غزل لیکي له زړه له درده خو ساسر لا تر اوسه په یار نه دی کړی مسکان وګوري بیا مې زړه له غم ګوري ای دې ښکلو ته ووایه چې سم ګوري اول مې زړه په ناز ادا زخمي کې او بیا مې وروسته سترګو کې نم ګوري یوه لار وي چې ښکلو پې زړه وړی وي لیوني ګرځې هر یو چم ګوري او غر د کیمو